مهم خبرنو سر تکی امریکا په افغانستان کې د بشري حقوقو زیات تندېخونه کړې ده امریکا د بهرنی چارو وزارت ځانګړي استاذ ری نامری ویلي چې د افغانانو حقونه په سیستماتیک ډول تر پخو لاندې کشورهایی که در 20 سال گذشته در مقابل امارت اسلامی شکست <تصفح> رو پذیرفتند میخوای از این عنوان یک گهروم فشار و یک ابزار سیاسی علیه امارت اسلامی استفاده کنند د کورنۍ تولیداتونو د اندارتون جوړسو د اقتصادي وزارت او اسلامي امارت په یاد کې د کورنۍ تولیدات او نويو صنايو وملا ته اړکوي صناعيه کوچک او متوسطره ولو نوپا هست ما همایت میکونیم د غزني زابل دلوي لارې ترمیم د ټولګټو وزارت د غزني زابل دلوي لارې فوقدو کې کی لسو کیلومترو څخه زیات سړکونه او تر درې سو زیات پل چکوونه ترمیموي تقریبا دا د غژنی د بازار سره سره 1200 د مکور ولوسواليتر بازاره پلي پدې کې تقریبا 302 دنه کلوچکونه راځي چې داو د دا بريټانیا په جيرسي ټاپو کې 1490 ده نړيوالو رسني خبر ورکړي چې د بريټانیا د جيرسي په ټاپو کې 1490 وي سلامونه استوریم سیزه 카메라 نمیرې متاثرابولم لای یو ټلویزیون څخه د مهاله ورسته یو مهم خبرونه ده د افغانستان لپاره د امریکا د برنيشور وزارت زنګړی استاذ ای وای له اسلامي مارث سره د تعامل په مرکز کې باید بشریه قونه خوندې سي د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتونو زنګړی استاذ ټوماس وست په یو ټویټ کې لیکلی چې په افغانستان کې خزي اونجونی په تعلیم کار او سیاسي ژوند کې له جيتي محدودیتونو سره مخ دي په ورته وخت کې د افغانستان د بشری حقوقو لپاره د امریکا د برنی چار وزارت ځانګړي استاذ ډینا ميري په یو ټویټ کې لیکلي چې د افغانانو حقوقو په سیستوماتیک ډول ترپخولاند کیږي لن لپاره د متحده ایالاتو د استادو غډه غوښتنې د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتونو زنګړي استادې توماس ويست لې اسلامي مرستره خبرو کې د بشري حقوقو د مرکزیت د ساتلو غوښتنې کوي دا خغلی ويست په ټویټ کې لیکلي چې په افغانستان کې خزي اونجونی د دا زده کړو کار او سیاسي فعالیتونو له جدي محدودیتونو سره مخ دي د بشري حقوقو په دې وراسمو کې یادونه کوي چې افغان میرمنې اونجونی د تعلیم کارموندني خو ځخت او سیاسي ژوند په برخه کې د نمنو وړ محدودیتونو سره مخ دي کشورهایی که در 20 سال گذشته در مقابل امارت اسلامی شکست را پذیرفتند میخوای از این به عنوان یک فشار و یک ابزار سیاسی علیه امارت اسلامی استفاده کنه و از جانب دیگه افکار جامعه جهانی و کشورهای منطقه و حتی تلاش داره مردم افغانستان را بر علیه امارت اسلامی شکل بده تا بتان از طریق به اهداف خود در افغانستان برسند در امریکا زنګړې استازي په افغانستان که د بیان د وضعیت هم اندیخ من کرده دی میخواهند که او حقوق تامین شود به خصوص باز کردن مکاتب روی دخترا و همچنان فراهم کردن زمین های کار و در این رابطه اونا متحد هستند و تعهدات خود اظهار کردند در عمل به کمک نیاز است و به همصدایی در بین ملت و همچنان به همکاری جامعه جهانی که در این جهت کمک بکنند از لحاظ اقتصادی وهمچون از یازیشی اش پرته وخت کې په افغانستان کې د بشری اقونه په نړیواله امریکا ځنګړی استاد ډیناميري په یو ټوټ کلیک کلیک چې په افغانستان کې بشری اقونه په سیستوماتیک ډول تر پخو لاندې کیږي افغانان ویني چې د دوی بشری اقونه په سیستوماتیک ډول لمنځت للی دي موک د بشری اقونو لمدافينو سره یو چې په دې سختو شرایطو کې د دي حقونو دفاع کوي او <تص> حقوق بشر په افغانستان کې متأسفانه د نور از دي روغټو ستونزو سره مخامخ دي نن <prendere> کچیر ته <تص> بینړی ټولنه دغه غږ پرتکويز په کومو توجه ورته وشي نس د دوی غښتې خود مو تاسود افغانانو او عام او خلکو چې دررغه همیشه پرتکره دي یو یي چې حقوق دلته باید په بوته باندې شي خو اسلامي امارت په پرله پسې توګه ټینګار کوي چې د اسلامي ارزښتونو ديني لارخونو ترسيوري لاندې د بشری حقوقو درناوی تجمندي سرپرست سمیر خان متقی په کابل کې د جاپان الله سفیر سره وکړل د بهرنیو چارو وزارت په بیان کې لا سر جاپان سره د پا افغانستان تعامل د نړیوال ټولین لپاره یو خنغه او بللو د جاپان لخواي د 1500000 ډالر مرستې هرکلی وکړ د وزارت وایي جاپان په پام کې لري چې په افغانستان کې د کوک نارو د کرکلي د بدل معاش ته په نشي توکو د روغ د کسانو بدل مستي زیاته کړي د جاپان سفره د افغانستان د وضعیت په اړه د نخنيب سرګندولو سره ویل چی په دې کټن کې دوی د بشري حقوقو د نړیوالو ورځې په مناسبت د خزو د حقوقو او آزادۍ د رسنوي پر آزادۍ او د idam د سزا په اړه خبري کړې ده دا بهرنی چار وزارت سرپرست امیرخان متقی په افغانستان کې د جاپان له سفیر تاکاشی اوکاتا سره وکتل دا بهرنی چار وزارت په ټویټ کې ویلي چې امیرخان متقی په کابل کې د جاپان له سفیر سره په کتنه کې له اسلامي امارات سره د غیبات تعامل د نړيوالې ټولنې لپاره خنډوبلله او د جاپان له خواي د 1.3 میلیونه ډالر مرستې قدردانې وکړه د باہری چار وزارت د معلوماتو لمخې وروسته لاغې شي جاپان به پراتلون کې کال کې د امنیت شورا د یو غړي په توګه خپل کار پیل کړي خاغلي متقیل سفیر او کاتاش څخه وغوښتل چې نړیټه د اسلامي امارت د کډنو مثبت پیغام ورسوي له اسلامي امارت سره د جاپان تعامل د نړیوال ټوله لپاره خنخه ده موګ د افغانستان خلکو سره د دغه په 16 ملیون ډالرو وروستي مرستې ستای نه کو موګ له جاپان سره غواړو چې د کوک نارو د کښت په مخنیوي د اداري فساد په کمولو د خامنيت په تضمین او نورو چارو کې د اسلامي امارت د کړنو په اړه نړيته مثبت پیغام ورسوي څو پر اتلون کې کال کې د امنيت شورا د غړي پتوګ خپل دند پيل کړي کشورای ځوان وګص کشورای آسیایی بنابر منفیت کدار او بنابر رقابت کې په عارفای خپله راند په شکل مخکې رابطه با افغانستان د بخښن په طالبان داشت تا واسه کې بي بدون اثر نه موننن په خاطر یا مساداتای اقتصادي خوره میکنن یا مثلا سفارتای خوره په منطقه خوره میفرستنه یا وادهای میکنن کې دراینده به به چیز نه موننن یعنی دور از ساهنی سیاسی در مسره افغانستان دغه چې یا بل خو په کابل کې د جاپان سفارت په ټویټ کې ویلي چې دغه واد سفیر په دې کتن کې د افغانستان پر عمومي وضعیت تانديخ نه سرګندکړي ده په کابل کې د جاپان سفارت هم ویلي چې سفیر وکاته د افغانستان درتلونکو لپاره د جنود زده کړیو درسمي د ازادي پر اهمیت ټینګار وکړ او دای هم ویلي چې د نړیوالو دمرستو د جلبو لپاره خې حکومت ولې ته اړتیا ده سفیر اوخاتا د افغانان خلکو سر د خپل ملاتړ په اعلانولو سره د خي حکومت ولې په برخه کې د نړیوالو مرستو زیاتهولې والټیاو بللو د افغانان د راتلونکو لپاره د خزو انجنونو د زده کړې او د رسنۍ او د ازادي پر احمیت ټینګار وکړ اصل کشورایي متفقوتی ک کومه کوي بشیریه په فرانسې وسال میکنه انای یو څو اهداف سیاسي درا او سیاست نرم او سیاست تشویق چوبستای کمکی نقتی باشه چیوم به با شکل غیر نقتی از طریق انجوها باشه کې کومکا صورت پیگیره ای خو د په معنای ازي است کې کشورونه میخواهند وابسته‌تر وساتن تا بعض اهداف سیاسی خودا تحمل کنن برای ی مملکت د ژاپن سفاره د غرازو ویل چی د دغه واد سفیر د بشری حقوقو د نړیوال ورز په مناسبت د خزو د حقوقو او د ازادۍ او د تعذيب د امریکاولو په ګډون پر یوشمه نور و موضوعات خبري وکړي دا اقتصاد وزارت مرستهال د کورنی تولیداتو په ندارتون کې ویل چې اسلامي امارت لا کورنی تولیدات او نورو سنایو ملاتړ کوي عبد اللطيف نظریه ویل چې د افغانستان د بهرنیو اسارو د زیرمو د بندیزونو محدودیتونو کانګل کېدلو له مخه اسلامي امارت د ستر پروژو او سنایو په پلي کولو کې لستونزو سره مخ دی خاغلی نظریه ویل چې د وزارت نظام میکانیز کول او د کلیوالي اقتصاد په اوري کول د اسلامي امارت د اقتصادي محور لا لمړیتوب ونښي دی زموکهواد زموکه تولیدات تر سرلیکلاند د دروړزنی نندارتون پرانستلسو په دغه نندارتون کې 1500 شرکتونه خپل تولیدات ننداري ته وراندې کړې دي د اقتصادي ضرورت مرسته الوی اسلامی امارت د کورنی تولیدات ملاتړ کوي خو بندیزونه د واد دشتمنه کنګل کېدو د لوې اقتصادي پروژو په پیلولو کې پاتې راغلي دي منجمید شډنی پولهای مردمی افغانستان تحریم های کې وجود داره اهداف سیاسی کې وجود داره به هر حال نو محدودیت و موانع ایجاد کرده اما صنایې کوچاک او متوسطره ولو نوپا هست ما حمایت میکنیم چون در خود کفایی و جهیش و رونق اقتصادی افغانستان میتونه نقش فوب کنه خپل نظری وای وزارت وداسی اقتصادی پالیسی جوړکړی چې له خصي سکتورز حملاتړ د نیمه بشپړو سو پروژو بیا پیلول د کورنی تولیداتو بنسټیز کول د بشری مرستو تر څنګه د پراختیای مرستو راجلبول او د تولید او پانګونې لپاره د علمی چاپریال را منست کول پکې شامل دي تلاش کردیم که با مجامع بین المللی، با نهادها، با مؤسسات، کشورهایی که علاقه مند است، با اینا صحبت کردیم که کمک های انکشافی و توسعی در افغانستان آغاز شود. پروژه های که از دوره قبل مانده، پروژه هایی که 90 درصد کارشان تمام شده بود ولی فعلا متوقف است. ما میخواهیم که این پروژه ها آغاز شود. د سوداګری او پانګونې خونه هم وایي چې د دولت لوري د پانګوالو ملاتړ تر بل هر وخت ډیر سویدي زبر ټولو باندې که بهراني وي که داخلي سوداګر وي ځخ کوم یا زموږ سوداګر چې په خاريج کې وي یا بهراني سوداګر چې راسیل ته د سرمایه‌ګزاري لپاره ډیره یو شپه ز برابر ده او کولای سو چې په دغه سیو پزا کې د افغانستان د پرمختګ په چارو کې برخه واخلو د افغانستان د سوداګری او سنایي خونه مشته وایي خزي په دې برخه کې مهم حضور او رول لري تقریبا از اوتوق صنای صنعت افغانستان ما 40 نفر 40 شرکت برزنا ماریفی کاوهیم و 40 غرفه مونداریم چې 40 نمیزه کې دریم سکتور مختلفهسته زیاتره سکتور ما در هر بخش سم البسه و صنعت دستی است و مواد غذایی است خوب په دغنندارتون کې شمیر غدونوال وای چې د دوی د دا تولیداتو د ماریفی کولې وازنی ارتباطی پل دغنندارتونونو جوړول دی ما خواهش میکنیم که طبقه هنوز هم اشتراک کنن و زمینه بیشتر مساعد شد بر خانوما تا که بتونن فعالیت های اجتماعی, داشته باشند و کار کنند در جامعه باشند. نظر به با شرایط کال در افغانستان است و محدودیت هایی که بر خانوما است و اگر بودجه یا سرمایه یا پروسه باشه که شرکت ما را امایت کنند میتانم که های زیاده بیاین امروی ما کار کنند. تکلسویچی د غنندارتون درې ورځې نور هم دوام وکړي څو ورځې وړاندې په کابل کې بلستر میلیونه نړیوال نندارتون هم جوړ شوی و د ټولګټو وزارت وایي د غزنی زابل پرلوې لار لسو کیلومترو څخه زیات سړکونه او تر درې سو زیات پلچکونه ترمیموي دغه سړکونه او لوی پلچکونه د زر بجاړيدو اصلي لاملونه جګړه د بارړو موټرو ټکراتک او د سړکونو په ساتن کې د مسؤلینو بې پروايي بلل کیږي اغه موټر چلونکي چې لدی لارې ته غرا تا کوي هم د سړکونو لاستونز شکایت کوي او هله لري چې د یاد سړک په جوړیدو سره به ستونزې حوارېږي جزئیاتې په دې ريپورت کې د غزنی زابل د لوې لارې د بیرغولو چاري د ټولګټو وزارت واید غزنی زابل د لوې لارې په دوکه چې باندي سل کیلومتر سړکونو تر دریس وړیر پل چکو نه چې پورستي کلونو کې جاټسوي د ترمیم چاري روان دي دا د غذر چرواکی وای دمس سړکونو پلچکونو له وخت مخکې د وی جاړې دوه اصلي لامل په وات کې د تیرو کلونو جګړه د بارډونکو موټرو ټکراته کې د سړکونو په ساتنه کې د مسؤلینوبې غوري ده تقریبا دا د غزنی د بازار سره 500 د بیا د مقور ولوسوالټر بازار پرې پدې کې تقریبا 3 او 2 دنه پلچکونه راځي چې دا غو مر تازه سروي خړې دا او دا په 600 طریقه باندې جوړو او په دې کې اغه عاجل عاجل پولیسو څخه دی اغه مو شروع کړی دی لکه د نانی بازار کې د غشنې په مخ کې نور ځای نه راځي چې هغه وسه عملان کار بند او شروع دی یو اساسي علت په افغانستان کې خونړی جنگونه او دویم اساسي علت چې په تیرو قانون کې د ټولو وسایتو د دو دوی وزن چې کم ترازوګان ستانډرډ ترازوګان چې مونږ په شهره او په ولایتو کې لرو د andet controls we they bias the dish we that da sarakuna zian man chi Faridun de lari yow la hagalaz kuno chalun ko chhedai che da khpal jwan nemai bar khai pa de lara tagratak kray dai agh waichi pa de urustai kalun ki la de lari tagratak vartastun zman sawi yow hilalri che de wad de laro parghawlo sarba de musafir ustunzi hawarisi de kandar nakhul alhamdulillah kar pi shuro de khasam pa jdid awl kar shuro de kar pi rawande او دغه وخت چې وکوم سړکونه چبخ کیو هغه جاره نه درلو دغه اوس الحمدلله پایپاخه ختم شوی دی نو س تو په خوپ پر طاله ډیر ښه شوی دی اوس ما دې شپه راکت کړی دی کندار نه اوس دا دی تقریبا نانی ت غزني تر تقریبا 3 غما نو په خوپ پر طاله ډیر ښه دی الحمدلله سړکونه خو ډیر خراب وو ډیر وضعیت سرباندې خراب وو شکر الحمدلله ډیر ښه کار باندې دي روان دی ډیر ښه پمخ باندې دی دا اوس سو ورځې مخ کې ډېر مشکلات او ډېر تکلیف ولیدل نه کنا نسبه وخت تر غزنې پوري به ډېر وخت لګیدو اوس ان شاء الله ډېر کار روان دی ډېر کار مونده لبل خو د دې پروژې لپیل سره د سیمې 3550 تنو سېدون کو ته د کار زمینا برابر سره ویده الحمدلله اوس مخ کې اقتصاد ډېر سره غډوډ وو ومن کابل کې ومه کار میکاو هم مشکلات وو هم دې د غچته کورمن دیل ته وو خو دې سايت موږ دراتک نس وای کولای نا ګډوډي او دغه څه مشکلات او څه نووس ز خپل الحمدلله ډیر خوشاله يم هم اقتصادي الحمدلله لدې سره خصه وې ده مخکې کارونه نو نووس الحمدلله ټول په کارو لگے او شو خوشاله یو کډشبي کډورزي د وطن ته خدمت کوو کار کو او خپل نه پر دی راست سره ټول مسلکي جنران دي هرڅستا الحمدلله ټول په دې کار شواو او اعتمناني سره کار کو د ټولګټو وزارت چارواکي همزیا ته وی چې د دې پروژې د جوړولو لګښت بعد د دغه وزارت له ځانګړي بودیجې څخه ورکلل سي د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر بلاول بوتو زرداری د اسلامي همکارۍ د ساسمان لمشره سره د کتنې پر مهال په یوشمیر اسلامي وادونو کې د اسلامي حراستي پر موضوع خبري وکړي د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د ایلاوی پر بن 60 په دکتنې کې د افغانستان پر بشري وضعیت هم خبري سوي دي په د هالو کې دوه لورو د اسلامي همکارۍ د سازمان د غړي په دونو ترمنس پر اقتصادي ټولنيزو او تخنیکي همکاریو ټینګار کړی افغانستان د پاکستاني چارواکو د اسلامي همکاري د سازمان ترمنز د خبرو یو له مرکزی نقطه اتخدی د پاکستان د برني چار وزارت اعلان وکړ چې د پاکستان د برني چار وزیر بلاول بوتو زرداري د اسلامي همکاري د سازمان لمشر حسین ابراہیم سره د لیدنی خبر ورکړی دی د پاکستان د برني چار دا وزارت د اعلامي پر بنسټ په دې کتنکه د افغانستان پر بشري وضعیت هم خبري وسوي د پاکستان د بهرني چارو وزیر د اسلامي همکاریو د سازمان لمشر سره د جمهور کشمير د شخړې د فلستین د مسألې اسلام هراسي او په افغانستان کې د بشري وضعیت اړه خبري وکړه پاکستان مونند سکیز در دوی چې در زهن خپله دوست وانهود میکنه و هم در باطن بشتر به منافع خوښ میپردوزه و او سوی ديګرین ګره دیدارها هم بشتر په جنبه تبلیغاتي او سیاسي داشته و با موارده پالیسی و منافع پاکستان صورت میگیرتا منافع افغانستان په یلامیا کې دوړلورو د اسلامي همکارۍ د سازمان د غړی وادونو ترمنص پر اقتصادي ټولنيزو او تخنیکی همکارۍ ټینګار کوي همدتان پښتونخوا درویه کار انجام میتند هجا نیمه ته سخت تلاش میکنن تا وضعیت افغانستان په <تصفح> صورت بسیار وخیم نشانه بتان او خود همي ازي نشانه بتان کې دوپاره باید به با افغانستان کمک شود و جانب دیگر سخت تلاش میکنند که افغانستان بینمی حالت نگاه بکنند تا این حالت بتونند یک بازار فروش کلانه برای خودش ایجاد کنند آنچه که در بی سال گذشته پاکستانی ها وعده دادن به خاطر همکاری با افغانستان آنها همه شروع قاهز بود و روی سخن بود ایجگاه اقدامات جدی نکردن و ای امر بایستیزی میشه که اوقدر امیدوار به گفته ها و تعهدات پاکستانی ها نباشیم. پلاول فټو سرداري is... از ورته وخت کې د پاکستان د بهرني چارو وزیر وايي چې د اسلامي همکارۍ سازمان غوړې د افغانستان لوسنې حکومت سر د خبر لپار یو خچوکاټرامن ستکړي. او د طبيبي خسر د مبارزي وزارت د ورستي او طبيبي خلامل زیانمنسو او خوراکي توکو ته د اړتیا وړ څلور سو کورنیو سره خپل مرستو ته دوا مرکوي. دغه وزارت د معلوماتو لمخې په دغه مرستو کې کی 100 کیلوګرام غنمه او 50 کیلو اوریز شامل دي چې د پاکستان او چین له خوا مرسته سوي دي دی. د دې وزارت سرپرست محمد عباس اخون دوای د بهیر د 300 کورنی لپاره دوام لري هغه لنریوال بنسټونو غوښتل چې په افغانستان کې له اړو کسانو سره د خوراکي توکو په برخه کې لا زیات مرستي وکړي ځکه چې د پات خلک د طبي پیښو او بي وزلې لامل تر بل هر وخت لا زیات بشري مرستو ته اړتیا لري زه په خپل پدې شي کې ډېر ساعه يم چې دمخه 7 ورسره زه خبر کوم په هغه کې وکړم یو هغه کومه کونه دی چې دی کی پاګه خوراكي تو کې پاګه کې ما 15 شانه ذکر دي وړي یغنم ورېږي وړي برا چای داسې 15 شانه دغه لپاره څو اول ضرورت کته هم 7 څخه باز 10 شانه ورې زه نه وایم 20 شانه خزموژ د زوريته پر په خلک حال در ټول همزو روتونو دغه شاين د بلجیم فدرالي سرنوالي اعلان کړی چې په رپي ټولنه کې د پیسو منځلو لاري د فارس خلیج په ایواډ کې د نفوذ سات کول په تور سلور کسان نیول سوي دي همدارز نړیوال رسنی خبر ورکړي چې د برېتاني په جيرسي ټاپو کې 14 ن سوي ده سينن راپور ورکړي چې 14 د 13 ورځ لګرمي ورسته د استوګنې په وداني کې رمسته سوي ده او پاکستان ویلي چې د دوی امنیت ځواکونو د افغانستان پولی تصویر ما په اول لري پرتی غرنې سیمه کې د داعش د دا خوراسان سانګي څلور غړی وژل دي د دې هر څه جزئیات په دې ريپورت د بلجیم فیدرالي سرنوالي اعلان کړی چې په روپیه ټولنې کې د پیسو منځلو لپاره د فارس خلیج په یو واد کې د نفوس حسې کول پتور څلور کسان نیول سوې دي د بلجیم د فیدرالي سرنوالي د بیان لمخې د بلجیم پولیس په پروډکسل کې د شپارس ملکیتونو لټون روسته دغه کسانو څخه شپږ سو زرې رو نقد پیسې کمپیوټر نو ګرځنده ټلیفونونه ضبط کړي دي دغه قضایی ارګان د معلوماتو لمخې دغه کسان نیول دي دا د ری فساد او پیسو منځلو په برخه کې د پراخو څېړنو په ترڅ کې سوې دي د فارس خلیج دغه واد نوم پر رسمي ډول نه لان سوی خوده بلجیم رسپانډ د قطر یادونه کړی او ویلي دی چې د فارس خليج د غیپاتو زیاتو پیسو ډالې په لګول سره د اروپایي پارلمان د پریکړو د نفوذ حسه کوي د بلجیم رسری راپور ورکوړي چې ټول شکمن کسان د ایتالیا او سېدون کې دي او ولکې چې د بشري حقوقو په ونه دولتي موسکه کار کوي قطر د مهال د نړيوال جام قربتوب یو د دې قربتوب په اړه ډېر شکونه موجود دي خغلی پلاتيني په 2014 کال کې ومنل چې قطر قربتوب ته لړی ورکول او مخ کې په قطر کې د فوټبال لیول ورپوړي چارواکي محمد بن حمام سره پټا ناشته کړې و زینوی چې قطر د نړیوال جام د قربتوب لپاره د فیفا چارواکو ته رشوت ورکړې دی نړیوالو رسنی خبر ورکړي چې د בריټانی در جرسی پټاپو کې 14 لسوېده سی ان ان راپور ورکړي چې 14 تیر ورځ لغرمي ورسته داستوګني په ودانۍ کې سوېده د בריټانیا د جرسی ټاپو وزیر وویل چې په ودانۍ کې 14 ورلګیدنی ورسته لک تر لګ درې کسان وجلسي او لسکونه نور لا درکدي زې پولیس وویل چې لدې 14 ورسته یو درې پړیز ودانۍ په بش پړه توګنړېدلې ده د 14 پړه پړه پلاتني روانې دي تر اوسه دا نه دتې سوې چې دا پیخه یو تورېستي پیخه ده د جرسی ټاپو چې د فرانسې په شمول دې د سکی موقعیت لري اوس مهال د بريټانیا د تاج په واکه د خو د دې واده د حاکمیت برخه نه ګڼل کېږي او پاکستان ویم نتیز واکونو ل افغانستان سره په قبیلې سیمه کې د دایښ د دا دا خراسان سانګي څلور غړی وژل دي د پاکستان لترګری صدام بارزی ادارې په خبر پاڼه کې ویلي وژل شوی کسان د دا دایښ خراسان سانګي پوري تړل دي او ل افغانستان د شمالي وزیرستان غرنی سیمه ته راوختي و د بیان لمخي د پاکستان امنتیز واکونو د استخباراتي معلوماتو پر بنسټ د پلاتن عملیات پیل کړل چې په پا پای لکه ن خطر امستسوه او روس تبریدګر بو وژل سول تیروني د پاکستان د سفیر توژلو په حڅه کې دوه دایښ وسلوالو په کابل کې دغه پد پر سفارت داس وکړي چې په پا پایل کې یو پاکستانی ساتونکي ټپیسو پاکستان ساتون په پا کابل کې پر خپل سفارت د بریډ پاړه د جدي او فوری تحقیقات او غوښتنه کړي ده سپورتي خبرونو تمو یو زربیا حرکت کوم او داتې ورځې په ترټولو مهمو سپورتي خبرونو کې د افغانستان د بوسک شهید غورلیک سیالی په لسو دي دا سیالی د نګدی دوه نه لپار په کابل کې په لسو دي او دا قطر د فوتبال نړیوال جام سيالي کوارټر فائنل په دوو لوب وسره تر سره سو د دې هر څه نور جزیات په دې ویډیو وبسته کی د افغانستان د بوشکشی غور الی کی سيالي پیل شوی دغه سيالي لنګدی دوني رئیس د کابل په بوشکشی لوبغالی کې د څورلس ولیتور په ګډون په لار چول سوي دي تنظیم کونکي وایي دغه سيالي لو پیلولي موخه په افغانستان کې د سیمه ای زلوبو و ده د قطر د فوټبال د نړیوال جام د کوارټر فائنل پړاو لدو لوبرست ترسرسو په خورا حساس لوبه کې د فرانسې او انګلستان د فوټبال ټیمونه یو بل سره مخامخ شول چې په پای کې فرانسې وټوڼې د انګلستان ته د یو دوه په توپیر ماټي ور کړیو د نړیوال جام نیمه پای لوبه تلارو مومي د همدی سیالي په بل لوبه کې د مراکیش د فوټبال ملي لوبډله وکولې سول چې د پرتګال د فوټبال ملي لوبډله ته په یو ګول سره ماټي ور کړی او د دې سیالي په نیمه پای لوبه کې د فرانسې په وړاندې سیالي وکړی څو چرکی دا ترې معنی ورستي مهمه خبرونه تر بیا ښه وخت